د خپل ذات پی جنگلی چی مقصد دے اللہ زک پیدا کڑے محمد دے د وجود ثانی نشتا پجہان کی نور دن مریے د جبن پمخ کے رد دے د وجود ثانی نشتا پجہان کی نور دن مریے د جبل پمخ کے رد دے حق راوڑو د باطل پا مقابل کنو تر قیامت مدلل مستند دے یا حق راوڑو د باطل پا مقابل کی تر قیامت مدلل و مستند دے محمد داس قامت و داس قد دینو چی اللہ یہ بتخلیق کے کڑے حد دے محمد داس قامت و داس قد دے چی اللہ یہ فتخلیق کی کڑے حد دے چی درود پا محمد بائی اقبالا ملک ہم شیخ رنا ورتل حد دے چی درود پا محمد وائی قبالکنا یہ ملک ہم شیخ رنا ورتل حد دے نو چی درود پا محمد وائی قبالا مرگہم شیخ رنا ورتل حد دے